زپد خپل عمل پښمان و متوبه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم دعا می وغوخت دربا او قبول صلا دعا می وغوخت دربا قبول صلا رضا درب وا د خپلوانو وسیله اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم زپد خپل عمل پښمان و متوبه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم الله دې ټولا امتیان گنبد شنه تبوزه الله دې ټولا امتیان گنبد شنه تبوزه صدا بهار وا د انوارو خزانه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم زپد خپل عمل پښمان و متوبه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم وشنا گنبد تایم ولاړ کا زخوب نوینا وشنا گنبد تایم ولاړ کا زخوب نوینا د مدینه خواږ بادونا وګمه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم زپد خپل عمل پښمان و متوبه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم نصیب مکه و خوبنا یو ور بیا را ورسا نصیب مکه و خوبنا یو ور بیا را ورسا ز شعیب خان ډېر سوچو کې اندېښنې اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم زپد خپل عمل پښمان و متوبه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم په هر زبان دا سلام ورته سلام نوای په هر زبان دا سلام ورته سلام نوای لکه نسیم دا سے وخت رسول لمحه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم نصیب می وش سوچ پژوان کې مدینه اوړم زپد خپل عمل پښمان و متوبه اوړم
نصیب می ویر سوچ پژوان کې مدینه اوړم نصیب می ویر سوچ پژوان کې مدینه اوړم. حضور قدرمن محترم اوردونکو شاعران دي شعیب خان او سایل افغان. والسلام.